د افغان حکومت مذاکره کوونکی پلاوی یوې غړي فوزیه کوفي ویلي په قطر دوحه کې روانې خبرې له کوم خان سره نه دي مخ شوي او یو نوي پړاو ته ورداخله شوي دي. دا وایي روانو بین الافغاني مذاکراتو کې خان نه دی رامنځته شوی، بلکې د مذاکرې پلاوی خبرو کې یو بل نوي پړاو ته رسېدلی دي او په خبره یې ډېر ژر به د ایجنډا او هغو مسایلو په اړه چې د افغانانو د اصلي اندېښنو سبب دي خبرو ته سره کښېني. تر دې وړاندې د شنبې په ورځ د اصلي او رسمي بین الافغاني خبرو پیل په اړه د دولت او طالبانو مذاکره کوونکو ډلو له لورې رد او بدلو چرګندونو د خلکو اندېښنې را پیدا کړې. که څه هم د بین الافغاني مذاکراتو اړوند هغې کړنلار یا طرزالعمل په اړه چې طالبانو ویلي وه د مقدمې په ګډون پر یویشتو مادو د دواړو ټیمونو لخوا پرې موافقه شوې او د دې کړنلارې یوه نسخه کوربه هیواد قطر ته هم سپارل شوې ده، په اړه یې دا وضاحت نشته چې د دغې کړنلارې په مقدمه کې کوم مسایل ذکر شوي او پر کومو نورو باید لا هم خبرو ته اړتیا ده. خو د سولې په چارو کې د دولت وزارت ویلي و له مقدمې پرته پر یویشتو مادو په اصولو کې موافقه شوې او زیاته کړې ده چې د مقدمې متن نور بحث او وضاحت ته اړتیا لري. بل لور ته د سولې په برخه کې وروسته له هغې چې اروپایي ټولنې او امریکا د افغانستان د ملي مصالحې عالي شورا د تشکیلاتو د بشپړېدو غوښتنه وکړه، ولسمشر غني په دې اړه له ځینو سیاسي مشرانو سره کتلي دي. د ملي مصالحې عالي شورا د تشکیلاتو نه بشپړېدل هم د سولې د مذاکرو د اغېزناکتیا پر وړاندې یو خنډ بلل شوی دی. د افغانستان د ملي مصالحې عالي شورا د جوړېدو څه باندې شپږ میاشتې کېږي، خو لا هم دغې شورا په رسمي ډول کار نه دی پیل کړی او نه یې هم د غړو بشپړ تشکیل معلوم دی. بین الافغاني مذاکراتو کې د نوي پړاو څرګندونې او په ملي مصالحې شورا کې د نیمګړتیاو شتون په داسې حال کې دی چې نیویارک ټایمز ورځپاڼې په یوه راپور کې د ځینو سرچینو له قوله ویلي وه چې افغان ولسمشر او شاوخوا کسان بین الافغاني خبرو کې خنډونه جوړوي. خو د ولسمشر وین صدیق صدیقي بیا دغه خبرې رد کړې، ویلي دي چې د سولې لپاره افغان حکومت هره ممکنه هڅه کړې او کوي، چې د بېلګې په توګه یې د طالبانو پنځه زره بندیان خوشی کول یاد کړی دي. قدرمن اردوونکو، تاسو ته سلامونه وړاندې کوم. د نکاس په خبر او نظر خپرونه کې نن ورځ بحث په همدې موضوع د زمان الله زړه ورم او د بحث لپاره راسره دوه قدرمن میلمانه دي، لیکوال او ژورنالیست حفیظ الله علی خیل، او د ټلیفون په کرخه راسره له خوست نه د سولې متخصص او ټولنپوه محترم سپین روان نورزی صاحب. نورزی صاحب، تاسو زما غږ اورئ؟ بله، تاسو غواړو ډیر مننه. خبرونه ته خرغ لاس او مننه کوم چې خبرونه ته را سره حاضر یې. کور آباد، تاسو را هم مننه چې موږ د موقع مو برابر کړی چې مننه دی خلکو سره خپل نظریات کوي. مننه. قدرمن اردوونکو، تاسو هم کولای شئ په 0212252250 او په 0212252250 میرو باندې کې ونیسئ، د موضوع په تړه خپل نظر را سره شریک کړئ او همدارنګه کولای شئ له میلمنو تاسو خپلې پوښتنې وکړئ. نورزی صاحب، لومړی هم تاسو ته راځو. تاسو د سولې متخصص او د یو ټولن پو په صفت کار ته وایئ چې دولت اوس د دولت د مذاکره کوونکي ډلې یوې غړي ویلي فوزیه کوپي چې په خبرو کې خنډونه نشته دی. آیا دغسې خبرې رښتیا هم پرمختګ شوی دی په سولې د سولې په خبرو کې بین الافغاني خبرو کې او که نه دغه خبرې غولوونکي دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د کاډیو محترم او اوریدونکو او د دې میز محترم میلمه او تاسو ته نیک هیلې سلامونه وړاندې کوم. علیکم السلام. اصلا خبره دا ده چې د سولې خبرې د هرې ورځې په تېرېدو سره لان د دواړو طرفونو او یو څه نږدېتوب موږ وینو. په دې وروستیو کې کله چې مایک پامپیو د قطر دفتر له سره وکتل او همدا ولسمشر د جنیوا فرانس نه وروسته د افغان دولت نرم تیز او د نړیوالې نورزی صاحب، ستاسو غږ موږ یو څه ټپ ټپ اورو، که لږ زیاته یا تغییر ورکوي که امکان لري یا هم که څه کېږي چې دغه غږ سم شي اورېدونکي هم واوري او موږ هم په سمه توګه واورو. ستاسو غږ سم شو بالکل. خبره دا ده چې اوس د طالبانو لخوا هم یو څه نرمښت ښودل شوی او همدا ډول افغان دولت هم نرمښت ښودلی دی تر ډېره پورې. که څه هم ولسمشر ماڼۍ تر اوسه پورې په بعضې شیانو افشاري کوي، غواړي چې بعضې خپل غوښتنې یا خپل فرمایشات په خپل مقابل لوري ومني،
خو تر ډیره پوری د نړیوالو او همدارول د سولې مذاکراتي ټیم پلمانس کې کومه اجنډا چې جوړوي په هغه کې تر ډیره پوری پرمختګ شوی دی. ممکن کوم د کوفره کوم خبري کړي یا کوم معلومات دغه په اساس تقریبا یو څه پرمختګ را شوی دی. داسې هم نه دی چې بالکل په دې وایي هیڅ نشته. هغه یو مخکې کوم بنبست چې و هغه یو څه په نسبي ډول په ماتېدو دی. انشاءالله توقع شته چې پرمختګونه برابر شي. فکر نکوي نورځه فکر نکوي چې دغه د پړاو خبره رامنځته کیږي. د امریکا او د طالبانو ترمنځ هم پړاوونه تقریبا تر ډیره پورې ډیر زیات وګد شي. اوس یې واځي دومره ویل کیږي چې خبر یو نوی پړاو ته سره رسیدلی دی. یعنی هغه خبره چې ویل کیدل چې دواړه لوري د ایجنډا په طرز عمل باندې سره موافقه تر رسیدلی هغه تر ډیره پورې رات شولې. واځي دومره اوس ویل کیږي چې نوی پړاو. نو فکر نکوي دغه پړاوونه کوګد شي؟ نو اصلا موږ تاسو باید د سوري خبرو کې دومره ونه لرو. دلته تقریبا یو د افغان دولت او طالبان اتلس کا جنگ تر شپې دی. د بلې خوا د طالبان د چې زموږ سما سنبالا پاچاهي د همدې خلکو په لاس ورانه شوې ده. نو دا ټول هغه عوامل دي چې ډېر تفاوتونه شته. دلته افغان دولت ډېره لویې ادارې کوي چې پر مختګونه وشوه. د هلته یو څه په علمي لحاظ په ټولنیز لحاظ ډېر مختګونه رامنځته شول. نړیوالې اړیکې له سره تعریف شولې، له خلکو سره تنظیم شولې، دلته د ملي اردو بنسټونه کېښودل شول. خو ډېر پر مختګونه رامنځته شول. دا دواړه د دواړو طرفونو ته داسې یوه استدلال ورکوي یا داسې یو منطق د دوی لپاره تراشي چې دوه ډېرې غوښتنې ولري. دا غوښتنې تاسو وګورئ د امریکا سره د مشکل دومره جدي نه و. مشکل اوس د افغان دولت او د طالبانو سره ډیره مانا. نورځه سب ستاسو غږ موږ ترځي به تر اگرزو هم دې باسته غوړم بل مل مان پښتنه وکم. علي خیل سب د غوروستي زې دوه نقص راپورونه ته وګورو زین د دواړو لور نه د سيزني سرګندونه وشي. مثلا لکه د په قطر کې د طالبانو د سيسي دفتر ویان هغه ویل چې دواړه لوري موږ سره موافقه تر رسیدلو یوازې افغان حکومت په ځینو مواردو کې مخالفت خي. یعنی طالبانو لور یو څه چټک په دغه برخه کې چې دوی زر خبر ورکو د موافقه رسیدو په برخه کې څه فکر کوي؟ طالبان پر اختیار غوړي سول را مست شي کنه په هوکړه کې دوی ګټي ډيري دي ک نو کوم موارد چې ته چې طالبان په دغه برخه کې یو څه چټکوالي خي. بسم الله الرحمن الرحیم. امان صاحب تاسو ته درون ملما. نورزی صاحب ته د انعکاس رادیو درنو تخنیکی همکارانو ته او د انعکاس رادیو محترم اوریدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. بے له شکه د سولې هر اړخ که دغه رښتینی وي او دا خبر دوی څومره چټک هر اړخ خپروي دا د ټولو افغانانو لپاره په ګټه دی. خو ولې بعد بختانه هر ډله او هر اړخ دلته د خپلو ګټو په خاطر باندې دغو خبرو ته چټکتیا ورکړې ده یا یې ورکوي. وګورئ که طالبانو خپل دغه خبر له امریکا او له افغان دولته مخکې خپور کړ خو تر څنګ بیا افغان دولت پلاوی بیا ویل چې دوی یوازې په اصولو موافقه کړې ده او رسمي طرزالعمل باندې لا تایید خبرې نه دي شوي. ولې بعد بختانه دلته ځینې کړی دي چې هغوی د خپلو ګټو په خاطر باندې نه غواړي چې کاش چې دغه اعلان لومړی افغان مرکچی پلاوی کړی وای خو دوی د خپل حکومت یا افغان دولت سره تر نظرونو تبادلې وروسته دوی وویل چې مونږ یوازې موافقه کړې ده خو په هغو شرایطو باندې شوې ده چې لا تر اوسه اصول مونږ په اصولو موافقه کړې ده. مکمل په بشپړو ټولو یوویشتو مواردو باندې مونږ موافقې ته نه یو رسیدلي او دوی به په عمومي اجنډا کې په عمومي غونډه کې به په دغې باندې لاسلیک کیږي. طالبان هم غواړي چې له وخت نه په استفادې ځکه چې هلته د امریکا ټاکنې شوې او کیدلی شي نوی حکومت رامنځته شي او تر څو چې د ټرمپ کوي تر هغه پورې دوی کوشش کوي چې څومره ژر کیږي دغه خبرې لا نږدې او ژر پای ته ورسوي.
خو ولې بدبختانه دلته ځینې کړی دي چې هغوی نه غواړي چې قدرت پرېږدي یا د دوی خپل شخصي ګټې چې دي په تیرو سو کلونو کې یا اتلس شاوخوا کلونو کې دوی په میلیاردونو ډالر ترلاسه کړل، ځمکې واخیستلې، اپارتمانونه یې جوړ کړل، په بهرنیو هیوادونو کې دوی پانګونې وکړلې. دوی دپاره په دومره لنډ وخت کې او په دومره کم وخت کې د واک پرېښودل دا د دوی دپاره یوه لویه ځایي او ستره دغه ده، خو دوی د ولس قربانۍ ته په درنه سترګه نه ګوري. کوم لوری د ولس قربان؟ بېله شکه وګورئ، دغه زموږ حکومتي اړخ تر ډېره بریده د اقتدار په پاتې کېدلو باندې اتکا کوي او غواړي چې دغه خبرې همداسې سلسله وارې جاري وساتي تر څو د روان حکومت اوسني حکومت واک چې دی دغه 15 کلونو لپاره همدغسې وغځوي تر څو بیا وروسته که د راتلونکي حکومت خبره کېږي نو بیا به طالبان هم په واک کې واوسي. ډېره مننه نورزی صاحب، خدای وکړي زما غږ تاسو اورئ. نورزی صاحب، طالبان وایي حکومت د سولې پر وړاندې خنډ ګرځي، تر ډېره پورې د دوی تاکید همدا ده چې یوازې حکومت ده چې د سولې پر وړاندې خنډونه جوړوي. حکومت بیا وایي طالبان ځکه سولې ته ژمنه دي چې اوربند ته غاړه نږدي، اوربند نه کوي. اوس په ټوله کې ولس څنګه پوه شي چې ملامت څوک دی او سلامت څوک دی؟ اصلا ملامت سلامت موږ قضاوت نه کوو چې څوک ملامت دی څوک سلامت دی. ستاسو دی اندونه په هغه باندې د سولې په برخه کې تاسو بشپړه مطالعه لرئ؟ او خبره دا ده چې سولې اصلا سولې او تسلیمي فرق لري. تسلیمي په معنا ده چې یو خپله اراده ټوله خپل مقابل لوري ته فایل، خو په سولې کې بیا د دواړو طرفونو هویت او حیثیت ساتل کېږي. دلته هم همداسې خبره ده، دواړه طرفونه کوښښ کوي چې یو څه امتیازات ډېر واخلي تر څو تسلیمي یا تسلیمۍ ته ورته عملي کړي، خو د خپلو موقفونو نه په دفاع کې داسې ادعاوي کوي چې زه خنډونه نه جوړوم. تاسې وګورئ، کله چې د طالبانو په تاوان خبره کېږي، طالبان هېڅکله دته نه دي حاضر. په تېرو خبرو تاسو ولیدل چې دوی افغان دولت سره خبره ته نه حاضرېدل. دوی لومړی له امریکا سره خبره کولې، افغان دولت کلونه کلونه د دوی لپاره دارې سوري وهڅه زموږ سره خبرې وکړې. کله چې دوی د امریکا خبرې وکړې، د امریکا سره یې مشکل حل کړلو، افغان دولت سره هم په لومړي سر کې دوی نه حاضرېدل چې خبرې وکړي. کله چې دوی پوه شول چې موږ د کوم رقم خبرې د دوی سره وکړو، موږ کومې ګټې به دلته ساتل کېږي، دوی خبرې ته حاضر شول. اوس افغان دولت هم په دې ویره کې دی چې هسې نه زموږ داسې خبرې موږ د دوی سره مطرح کړو چې په هغه کې د دې په ځای چې موږ حیثیت وساتل شي او زموږ ګټې خوندي شي، هغه هغې په ځای د صحنې نه منزوي شو یا په وتلو شو، او ټوله ګټه چې ده هغه یوازې او یوازې طالبانو ته پاتې شي. دا هغه مسایل دي چې دواړه لوري باید داسې ادعاوې ونه کړي، موږ خنډ نه جوړوو، دوی خنډ جوړوي. اصلي خبره دا ده چې دوی باید دواړه طرفونه یو څه انعکاس وکړي، خپلو غوښتنو تېر شي، د خپلو غوښتنو تېر شي او دې ته حاضر شي چې ولس دا قربانۍ په نظر کې ونیسي. د ولسونو دا هره ورځ وژنه، تاسو وګورئ پرون په غزني کې کومه پېښه چې شوې، په هغه کې تقریبا د دېرشو پورې امنیتي ځواکونه مړه شوي وو او د شلو نه ډېر ټپیان وو. دا ټول تاسو دغه تقریبا 50 فامیله همدغلته هم نورزی صاحب پوښتنه دا پیدا کېږي، د خلکو سره پوښتنه همدا پیدا کېږي چې اوس په دې وروستیو کې کله چې د سولې بین الافغاني خبرې پیل شوې دي، تر ډېره وروسته که فکر وشي برید وشي، نه یې هم طالبان په لومړیو سرو کې طالبان په غاړه نه اخلي، دوی دستي د رد کلمه وکاروي، مسؤلیت نه مني، بیا هغې نه وروسته داعش نومې ډله هغوی دغه بریدونه په غاړه واخلي. دغه وروستی برید هم که څه هم امنیتي ځواکونه په کې د وژل کېدو خبرونه خپاره شوي دي، نو دوی مسؤلیت نه دی منلی. همدغه هم یو تشویش او اندېښنه خلکو ته پیدا کېږي چې په افغانستان کې نورې وسله والې ډلې هم ډېرې فعالې دي، که څنګه؟ بلې، دا خو هر ورځ که تاسو پلان وي د ملي امنیت عمومي رئیس ولسي جرګې ته په خپلو خبرې کوي چې 40 جنګي ډلې دلته فعالې دي، خو د جنګي ډلو ترمنځ یو څه فرق شته. بعض طالبان چې دي هغه ډېر منظم منسجم او دلته په د خلکو ترمنځ یو څه پشتیوانه او ملاتړ، خو د نورو ډلې چې دي هغه دومره قوي نه دي. زه فکر کوم که په عمومي صورت د جنګ مخه ونیول شي، د هغې محوه کول اسانه دي،
خدا سي دي باز دي لوی بریدونو نمنل او طالبان هم ته دی پویدل دي پوخا پوخا وختو چې مو په یاد دي چې زموږ دفترونه تبا دی ازوی اسلامي او دی طالبانو دی دوارو اعلانیې راتللی دی بریدونو پرې به په غاړه اخیستلې. خو بیا داسې وخت خلو چې وزه د طالبان هم دی بعضې بریدونو نه ځان غړوي او دا کوي چې دا برید نهدی کړی. دا په دې دلالت کوي چې دلته اوس دواړه لوري یو څه سیاست کوي دي ولس مو مخ سیاسی مناورې کوي چې د ولس په منځ کې ځای پیدا کړي او هغه څوک چې وژل کېږي د اختره دوی په غاړه ونخلي ځکه په اصل کې جنګ کې دی د جنګ تره هیڅوک هم په غاړه نه اخلي خو کله کله مجبوریتونه وي یا د خپلو موقف د هویت د تثبیت لپاره بعضې دعوې کېږي. یو وخت کې طالبانو دومره ثابت هویت نه لرلو د دواړو په مقابل کې نو دوی کوشش کولو چې داسې بریدونو پره په غاړه واخلي. اوس چې دوی د نړیوالو سره مستقیمه اړیکې لري د نړیوالو سره ناسته ولاړه لري نړیوال د دوی خبره اوري نو په دې خبره او همدا ډول دوی په دې تمه دي چې موږ به یوه ورځ دې هېواد ته راستنیږو او په دې هېواد کې به دوی په سیاسي اقتدار کې راځي. نو داسې بریدونو منل د دوی لپاره هم مشکله خبره ده. خو اصلي خبره دا ده چې جنګ اوس چې هر طرف له چې هر څوک دلته برید کوي اصلي لاملین افغان دولت او طالبان دي. ځکه که چیرې دوی په خپل منځ کې سره په یوه خوله شي زه فکر کوم د نورو ډلې د نورو کوم خلکشي دي د کوم طوقات چې کوي دا دومره بارز او دومره لوی نه دي. د دې یعنی جګړه د همدوی تر منځ د همدوی باید سولې سره ورسېږي تر څو آرامي راشي. بله ډیره مننه نور صاحب لتا سو ډیره زیاته مننه چې په خبرونه کې را سره حاضر شوی موږ ته مو وخت راکو تاسو نه ډیره مننه کو. کور آباد خدای پامن. ورزو یو څو اوریدونکو د خبرونه پام دی برخه کې راخلو بیا رازو خپل ملمنو ته اوریدونکو تاسو کولای شئ په 0212 2225 په 0212 2225 میرو باندې اړیکه ونیسئ نظر مو شریک کړئ او پوښتنه وکړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو خپل نوم واخلی کوم زنه مړک نیولې؟ نصیب الله مون خبرې کوم کامل ورسره. نصیب الله افغان مهرباني وکي موضوع له روانه کوم. تاسو رادیو تعقیب کوي موضوع تعقیب کوي بیا اړیکونه سي تاسو ته وخت درکو بل اوریدون کې راخلو. السلام علیکم. مننه او سلام ته او خوګو من منو ته ورې نکته خو خوګو اوریدون کته. علیکم السلام. تاسو نوم کوم زنه مړک نیولې؟ مانه خیر سی ستوله شین سبایی کم لگلگل سرخود نه صفیولا لسرخود نه مرمانی او که صفیولا او رو مو خدا پیغم نیزی اوی تر او رو رخنه جی در از بازی دام پریزون شو سی دیگی دی دی طالبان زخمی سی دی آخو پا کاس الارمانی دیوری او بیت او که تنه جی تاسو څه وایي چې ورستی بریدونه ټول طالبان کوي؟ وو دا ورستی بریدونه غواړي غزنی کې څه کاکم دي او کانټاکټ باندې چې دا ورستی ورته دي طالبان له څه دي سره او دا د دې خبرو په دې بریدونه باندې سره دا یو څه خبرې څه نه راځي دا د افغان حکومت هم چې طالبان هم چې یو بل ته خلاخي خبرې وکړي او څه شي چې موږ څه څنګه راځو څه څنګه راځو دا څه څه معنی لري. ډیره مننه ستاسو نظر موږ واخستو له ملمنو سره شریکو اوریدونکو بلم راخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو نوم کوم زنه مړی کني ولی؟ انعام الله جل بار خارنه. انعام الله ورور مهرباني وکي ګوره دا زمان نظر دا شعر ورور کا خارجانو غړي چې طالبانو او د حکومت مذاکراتي ټیم په منځ کې یو سپین کاغذ واچي او ورته دوته وایي چې په دې باندې امضا وکړه دوته وایي چې په دې باندې امضا وکړه هیڅ خبره به نه وي. زه یو وخت کې سعودي عرب ته مزدورۍ ته لاړم نو هغلته چې دی ما کار کولو نو یو عربي سره زما نه خطه راغله عربي باس راغی چې باس راغی نو ما عربي ته وویل چې زه خو دا حلال رزق بچو لپاره ګټم ولې ته دې ما منې کوې بیا هغه نه دې سامان نه نو په دې باندې چې باس راغی نو ما ورته وویل که ته دومره تکړه وې نو دلته لاړ شه فلسطین باندې ظلم کېږي فلسطینیان یې په تیږو ولي اسرائیلیان یهودیان یې په راکټو باندې ولي ورشه هغو ته زور ووهیه چې زه حلال رزق ګټم او دلته ته ما نه پرېږدې او ته ما ته وایي چې اجنبي دا ستا دپاره ممنوع دی
اگر سعودی ماتی جهاد مات اسرائیل جهاد سیم امریکا نو ماتی دغه فکر مکه چې مونږ بلار شي اسرائیل به د خپل اند بگو دغه فکر وکړه چې د امریکایان دي نو هسته دا شیل اورورا دغه مذاکرات ټیم ناشته طالبان ناشته په قطر کې د پړونه دي مننه ستاسو نظر موږ واخستو. یو اوریدونکی د بل وخت ورکو. السلام علیکم. السلام علیکم. خاده دی وردون کی اړیکا پریش ولا وردون کی بلم راخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. استاسو نوم کوم زنه مړی کني ولی نوم مره اولاد هم فاميلي سره کني ولی فاميلي نه بالکل مهرباني وکي روح الله ورور نو په پښتون باندې په سره په افغانستان کې راځي چې طالبان درې نومې کې دي دا په اسلام په اړه نوم یې راځي الله دې ورحمې دې ټول پس او ورته خدای دې ورکړي چې تاسو سره په ځای کې طالبان دې ورکړي. ډیر مننه امين کی ولار سپ تاسو ته خرغلاست وایو. ولار سپ دغه دی سولې په برخه کې د پرمختګ خبر افغان لوري وایي چې خندونه نشته په د سولې بین الافغاني خبرو کې او خبرې یو نوی پړاو ته رسیدلې. د اوریدونکو مسپام دي نظر صفی الله له سرخرود نه ودی وایي چې ورستي بریدونه ټول طالبان کوي. کسان طالبانو دغه د غزنی برید یا دغه یو ډول ځینې نور بریدونه دی په غاړه نه دي منلې. دی وایي همدغه بریدونه دي چې همدا جګړه بیا بیرته اوږده ساتي او د سولې معنی ګرځېږي. څه فکر کوئ د جګړې په حالت کې سوله رښتیا هم ناممکنه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته محترم مېلمه او د انعکاس راډیو مشرتابه تخنیکي کارکوونکو اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. وعلیکم السلام. یقینا چې د افغانستان ولسونه سولې ته تیوي دي. سوله د افغانستان د ولسونو مسلم حق ده. په سوله کې ژوند ده، په سوله کې پرمختګ ده، په سوله کې ملي ده. د افغانستان ولسونه د جنګ نه پوځي ته راغلي دي. سمه جامه ډک سوی مره د جنګ بندول او د وینې د بهېدلو بندول غواړي. تاسو ګورئ چې د سوله جنگ دا دوه متضادې کلمې دي. موږ بارها دا ویلي چې په افغانانو باندې جنگ تپل سوی جنگ د افغانانو نه ده. نن سبا چې نوی پرمختګ یا څه خوشبیني رامنځته سوې ده، دوه هیواد چې د بین الافغاني د سولې مذاکراتي د ټیمونو کوربه ده، په هغه ځای کې دواړه ټیمونه یو نتیجې ته رسېدلي چې په یویشتو مادو کې دوی د طرزالعمل یا د کړنلارې په ارتباط هوکړه کړې چې په دې یویشت مادو باندې به بحث کیږي. او دا چې دا بحث به څومره ورځې بار کې نیسي، ګوري تقریبا څه کم درې میاشتې پوره سوې چې دواړه ټیمونه په دوه کې سره کېناستل او ډیر وخت تیر شوی. دا د ورونو نظریات هم زه تاییدوم، اندېښنې هم تاییدوم. او بالاخره دې نتیجې ته ورسېدو چې په یویشتو مادو باندې توافق سره وکړو. خوب وګورو چې په دې یویشت مادو باندې دا دواړه ټیمونه سجهر او بس کوي څومره نور اختلافات به راوزېږي. که موږ د روان جنګ ته وګورو او د بلې خوا د سولې خبرو ته وګورو، د افغانستان ولسونه تشویش لري چې دا جنګ څومره په شدت روان ده. موږ هره ورځ شهیدان د دې شهیدان نه یو چې شهید ورکوو، معلول ورکوو، زخمي ورکوو، کورونه ورانېږي، سلاح وسایط مهمات دا تخریبېږي. دغه دواړه خواوو افغانان وژل کیږي. که چیرته دوی په ژوندانه کې یو بل نه پیژني، کوم وخت چې خپل ژوند له لاسه ورکوي، دغه دواړه جنازې بیا یوې ادرې ته ځي، یا سره ترې زمني، ماما زمني، خاله زمني، کاکا زمني او نږدې اقاربي. خو جنگ د حل لار نه ده. جنگ کې نه حکومت برای ترلاسه کولی شي او نه طالبان. اوس موږ ته پکار ده، موږ ته دا پکار ده چې باور، اعتماد، اتفاق، منښت، یو بل وپېژنو، انعطاف نه کار واخلو، استدلال، منطق نه کار واخلو او جنگ وپېژنو. د دغه جنگ تر شا د خلکو د هیوادونو لاسونه وپېژنو او د
د جنگ د سن توکي او پیژنو د جنگ قربانيانو پیژنو د خدای لپاره مونږ خوب د غافلانو کو مرتبه د صالحانو غوړو داسې خونه کی او کلاستر زن کینو چې ته ودرې مونږ ته بسول راسي سول نه راځي راځي سول لزانه شروع کو لکور کلی ولستر وادنې کچ پوري چې استهات منستراغل یو بل مومنه ان شاء الله تعالی سول راتون کده او د دې ورونه اندېخنې زده سي پر ځای ګورم کدی سولې دغه مذاکراتی ټیم اخلاص او صداقت لرودلې او امریکا چې همیشه د بشر د حقوقو د ټیکداري غکې او برتانیا هم د غکې چې موږ د افغان سولې لپاره کوټلې ګامونه پورته کوو د پاکستان صدر چې افغانستان ته راغی عمران خان دلته اشرف غنی ته د اقتصادي برخو یا د ترانزیتي برخو ترڅنګ د سولې په ارتباط هم ډېر ډاډ او اطمینان ورته ورک ولې مونږ د سر په سترګو دا حالات نه ګورو وګورئ که مونږ فکر وکړو چې دغه جنگ څو بورده لري دغه سوله هم په همدې شکل کې ده یو خو مونږ خپلو مزو کې سره جوړ نه یو درې ګونې قواوې دلته جوړې نه دي هر کې د نه سره جوړښت نشته دا کوم ټیم چې لار ده دا ټیم هم سره خپلو مزو کې جوړ نه دي که چیرته مونږ دلته ملي اجماع لرودلی متفق وای چارواکي جوړ وای درې ګونې قواوې جوړې وای د جنگ لپاره هم تعریف لرودلی د سولې لپاره هم یوه ژبه لرودلی انشاءالله تعالی چې مشکل به حل و اوس دلته دغه مر ژوبله ولسونه ګوري نو دا ولس به څوره باوري سي سیاره سوله راتلونکې ده دا ولس خو په دې پوهېږي دا ولسي جرګې کړي دي چې د دوو دښمنانو ساده ژبه یې درته وایم وطني ژبه د دوو دښمنانو ترمنځ جنجال که مرګ باندې که مرګ سوی وي که په ځمکه وي که په هره مسله وي د دوی روغه جوړه په خپلو منځو کې دا هغه وخت کېږي چې درېمګړی کې وساتت وکړي وز دلته دا دواله ډلې سیلاړي د خپلو منځو کې چڼه بازي کوي لابیګیري خو دې ته نه وایي که نه شي زه څنګه ګټه ترلاسه کوم څنګه هدف ته ځان ورسوم ته د شخصي ګټې لپاره لاړې د مقام غوښتنې قدرت غوښتنې لپاره لاړې لابیتوب کوي که ته د ولس د دردونو اندېښنو لپاره لاړې ګورې عام ولس خو سوله غواړي عام ولس سوله پیژني سوله کې خپل ژوند دیني ولې جنګ څوک نه غواړي موږ یې نه غواړو او څوک غواړي هغه څوک غواړي چې په جنگ کې غختري سوي همیشه له قانون مخکې لاړي غصب چو چپاول عادیاتي پوستونه ترلاسه کړي د موږ د لوستو د ماستر او د پی ایچ ډي ځوانانو حق تلف کړی حق خوري په شکل د اشکالو په دوایرو کې ځان مقرري ستاسو په همدې خبرو کې پوښتنه چې راپیدا کیږي تاسو ارګ ته اشاره وکړله په دې وروستیو کې داسې ملکي چې د ملي مصالحې شورا تشکیل تر اوسه پوره شوی نه دی په کار یې لا نه دی پیل کړی اروپایي ټولنې په باندې غبرګون خود امریکا په باندې غبرګون خودلې دی د ولسمشر غنی او د ډاکټر عبدالله عبدالله ترمنځ چې عبدالله عبدالله د سولې مسالې علي شورا مشر دی ولسمشر غنی د حکومت پر راس کې دی دوی ترمنځ د جنجالونو یوه مخینه شته دی آیا دغه رقابتونه سیاسي رقابتونه د دې لامل نه دي شوي چې په خپله د افغان حکومت په پلاوي کې ممکن ځینې ستونزې وي یا افغان ولسمشر ونه غواړي چې د سولې مسالې شورا ته دا کریډ ورکول شي چې سوله رامنځته شي د افغانستان ولسونه په ډېر سختو شرایطو کې راووتل د سر په بدله باندې د ګوتې په پرېکېدو باندې خود یې مشرانو ته رایه د اعتماد د باور رایه ورکړه د هر کلي ورته ورکړله ارګ ته لاړه هر یو په کمپاني غونډه کې دا نه ویلې چې که د افغانستان ولسونه موږ ته د هر کلي راکړله موږ به ښه سیاست ترسره کوو د افغانستان د ولسونه حقه غوښتنه سوله وه یووالی و پرمختګ و تعلیم و صحت و ولې دوی ونه توانېدل چې د خپل اختلافات لرې کړی وی دا هر یو په دې چنبازی په دې فکر و سوچ کې دي چې څنګه موږ مقام ترلاسه کړو او څنګه خپل مرګري ځای په ځای کړو اوس د سولې شورا په ارتباط شپږ میاشتې تقریبا تیریږي چې د تر اوسه پورې خپل کابینه خپل غړي خپل مامورین نه دي ځای په ځای کړي ستونزه چیرته ده ستونزه خو په داخلي اختلافاتو کې ده کنه زمونږ د ملا تیر د ولسونو د ملا تیر د مشرانو بې اتفاقۍ د لاسه ماته چې موږ دغه بد حالاتو سره مخامخ یو دوی د انطاف نه کار واخلي دوی د زغم نه کار واخلي دوی د یو بل ومني یو بل ته د قناعت ورکړي چې دوی په یو بل باندې احتمال او باور نه لري یو بل ته قناعت نشي ورکولی او دا د سولې شورا سي په تشکیل کې دوی څومره مامورین لري او څه مسؤلیت لري چې د قانون په چوکاټ کې څه مسؤلیت نن چې دغه هیئت لاړه سي په ترکیب کې سي هر څوکي
دغه حیات خپل وظایف کی وای خپل وظیفو کی وای خپل وظیفه سره رسول او د سول شورا سره دومره امکانات لري دومره امتیازات لري مسولیت لري دوی دا مسولیت لري ودوسی هر چیرته ستونزه مشکل نخواله پیدا کړل دوی باید یغه لپاره یو طرح یو برنامه لري ودلې وخت لري ودلې سی دی په حال کې کوشش کړوي د قطر ته د سول لپاره باید د سول شورا لاروي ځکه دوی مسولیت لري دوی تعریف پی دوی به خوان هم پی دوی به امغی و یو جبه به لره و دلم خب مدیریت من تر سر سوای و او دیدی چند که واسه در خلق لرده گوری منگا پا دی چیرو پسی نگرزی گو منگ دی پسی گرزو سی آل تا دی دوی کارنامو پسی گرزو که احمد لرده که محمود لرده که خل لرده که عرصوک لاری خو گیلی استا دا گیلی پا دیستا که دی یو دی ملی اجمال مخی دی ولسون و پا خواخ بانده او دغه ترکیب که دغه سی کسان وای چی دی ولوسونو هغه مخور خلک لاړو پیژندل سوی دي کار خلک لاړو ګوري افغانستان د ټولو ګډ کور ده دلته ورونه ملیتونه ژوند کوي دلته مختلف ملیتونه ژوند کوي هر ملت خپل بطن کې د کار خلک لوستي خلک کدرونه ماشتران ډاکټران لري هغوی هم ګیله مند دي چې سوزم و را باندې بلیږي مرمۍ د باروتو ښکار کیږم فقر و بدبختی سره مخامخ یم د جنگ ازرار مې لیدلي و په دې سولې په ترکیب کې په دغه ټیم کې ماته حق نه راکول کیږي دا یې مسلم حق و باید حقیې ورکړی وای د دوی طرحې اورېدلی وای د دوی نظرونه یې اورېدلی وای نن چې څوک لاړ دي په دوهې کې ناست دي یو قدم پرمختګ یې کړی چې په یویشتو مادو دوی توافق کړی ډېره مننه ولاړ صاحب بېته راګرځو علي خیل صاحب محمد نعیم ولاړم ته اشاره وکړه چې دغه یو اجتماعي د کړنلارې په باب چې ویل شوی دی همدارنګه افغان حکومت ویلی دی چې په دغه برخه کې ځینې مسایل شته چې لا هم پې باس وشي خو دلته اوس دا هم جوته نه ده چې دغه یو اجتماعي څه دي او دا هم جوته نه ده چې افغان حکومت یادوي هغه مسایل څه دي دلته ګونګوالې بلا د افغان ولس د اندېښنو وړ ونه ګرځېږي ګورئ کله چې د طالبانو پلاوی له امریکایي پلاوی سره خبرې کولې سو پړاوه خبرې وکړلې هغوی هغه پختواله او سیاست د چنو وهلو زموږ د افغاني پلاوی چې د افغان حکومت پلاوی د هغې نه ډېر پیاوړي دي بدبختانه باید ووایم چې افغان حکومت همیش هر څه کړي دي یې ویلی دی دوی سری کرخې د ځان لپاره ټاکلی وي باید ووایم چې د امریکا تر فشارونو وروسته دوی په هغه سرو کرخو باندې پښې واړولې د انس حقانی خوشی کول د 15000 زندانیانو نورو طالبانو خوشی کول دا هر هغه څه و چې دوی لپاره یوازې اوس د جمهوریت خبره پاتې چې د جمهوریت زموږ لپاره سره کرخه ده کېدلی شي داسې یو وخت راشي چې امریکا په فشار راوړي دغه جمهوریت نه هم دوی تیر شي دوی هر څه د ځان د بقا لپاره کوي لکه څنګه چې ولاړ صاحب ورته اشاره وکړه دوی یوازې په دریو میاشتو کې په کړنلار او په اصولو باندې دوی دا تر اوسه هوکړې ته نه دي رسېدلي ستا خبرې ته راځم دا هم لا معلومه نه ده چې په دې یویشتو مادو کې څه شوي دي څه پېښ شوي څه به وشي وګورئ دلته امریکا چې دلته طالبانو سره هوکړه کړې ده هغه هوکړه لیک یا هغه خبرې ډېرې وروسته رسنیو ته بربنډې شوې ډېر وروسته هغه متن کله چې لاسلیک شو بیا هغه رسنیو ته راغی او بیا د خلکو غبرګونونه یې هم راوپارول داسې اندېښنې هم شته کېدلی شي دوی د طالبانو هم د خپلو راتلونکو ګټو دپاره او افغان حکومت هم د اوسني نظام د بقا لپاره په دغه یو اجتمادو په اصولو باندې خبرې کړې دوی و چې ډېرې خبرې چې شوي دي طالبانو لخوا نه چې په څلورو مواردو باندې ډېره هوکړه شوې ده چې هغه د امریکا او د طالبانو ترمنځ د هوکړې دغه سند چې دی دا باید د بین الافغاني خبرو یو سند وي په دې باندې خبرې وشي بل د افغان ولس غوښتنې دي بل همدغه راز د ملګرو ملتونو د بیا راتګ د هغوی د خبرو په منځ کې راتګ دی دا هر هغه څه دي چې دوی یوازې دغه څلور ټکي بربند کړي او نور هغه مسایل چې لا ولس ته اړتیا ده چې ځکه ولس زما قرباني ورکوي هر ورځ د کاغذ طالب په لیکو کې وشل کیږي که د اردو په لیکو کې وشل کیږي خو لکه څنګه چې ولاړ صاحب ورته وویلې چې یوې ادرې ته راځي حتی داسې وخت راغلی تاسو هلمند کې وګورئ د یوې کورنۍ نه یو کور د یو ورور په یوه جبهه کې دی بل لور یې په بله جبهه کې دی ولې قرباني او یتیمانې بیا دغې ټولنې ته پاتې دي هر ورځ وبښئ د شرم خبره دا ده هر ورځ زموږ د دغو سیاسونو د واکدارانو
پرمیزونو باندې د سل یو نیم سلو د امنیتی سرتیرو د اکرامی د تلفات او د جنازې د تدفین د مراسمو د پیسو سندونه پراته دي چې دا امضا کی ترسو دا غوی د پاره هغه پیسې تر لاسه کی. دغه راز د ولسي وګړو وژنه چې هر ورځ کیږي هغه لا حساب نه ده. د طالبانو په کرخو څوک وژل کیږي هغه لا حساب نه ده. بدبختی دلته ده تر څو چې مونږ یو بل ونه منو تر هغې مهله سوله نه راځي. بدبختانه باید دا ووایم چې صلح به راشي خو امن به رانشي. تاسو وګورئ دغه د تېرې ورځې پېښې پړه چا په غاړه واخیستله. طالب سره به مونږ سوله وکړو. طالب وو چې دا بریدمانه دی کړی. مونږ داسې پټ دښمن څوک لرو چې زمونږ تر شا بیا هم چې زمونږ وایي چې زمونږ یو دښمن دی د افغان دولت وایي چې زمونږ یو دښمن دی طالب دی مونږ سره په جګړه کې بوخت دی ولې څوک دی چې بیا هم سره له دې چې زه هغه سره د خبرو په میز ناست یم بیا هم داسې لوی او ستر ویرجن پیښې رامنځته کیږي. په غزني کې 50 کورنۍ د ویر په ټغار کېناستلې. دغه راز هره ورځ مونږ په سلګونو قربانیان ورکوو. دا څوک دی وګورئ لکه څنګه چې ولاړ سه ویل نه مونږ زموږ دولت نه د سولې تعریف لري او نه هم د جګړې په اړه باندې دوی تعریف لري. دوی یوازې وایي چې زما دښمن. نه د دښمن تفکیک وکړه او نه یې د دوست تفکیک وکړه. همیش د ویرې دي چې که چېرته امریکا وغواړي او پاکستان وغواړي په افغانستان کې سوله راتلونکې ده. بې له شکه کله چې پاکستان صدر اعظم راځي د هغه دپاره تا د کابل ښار روس خط کړ په سبا یې بیا خو نړۍ برید هم ترسره شو. دا هر هغه څه دی چې مونږ نه دوست وپېژنده او نه مو دښمن وپېژنده تر څو چې مونږ د جګړې او د صلحې تعریف نه یې پیدا کړی تر هغې پورې به زموږ ولس هم قرباني ورکوي زما سرتیری به هم د دې خاورې لپاره قرباني ورکوي. خو بدبختي دلته دا ده تر څو چې ولس په حکومت باندې فشار رانه وړي ورته ووایي چې نور هر څه چې کوي غلا دې مو وکړله په عایداتي پوستونو باندې ته هم ګمارل کېږي زما د دکتور او زما د ماستر هغه برخلیک چې نامعلوم دی تر اوسه امتحان اخلي هغه تا چې څوک پیسې درکوي همغه په څوکیو باندې ګماري. تر کومه ولس کې سیاسي شعور شته؟ سیاسي شعور پکې راویښ شوی خو جذبه نشته. زما ولس جذبې ته یې جذبه ورته پکار ده او د یو داسې د رهبر ورته پکار دی چې هغه دوی وکولی شي چې په منظم ډول په حکومت باندې هم فشار راوړي په طالب باندې هم فشار راوړي چې هره ورځ زه قرباني ورکوم. زما کور کنډواله کیږي. زما په کور باندې اتلس کاله شاوخوا که هغه افغان دولت و که تا انتحاري کړی که امریکایانو بمبار راباندې کړی ما قرباني ورکړی. زما ښارونو زیان لیدلی دی. زما زیربناوې هر ورځ زیانمنې کیږي. وګورئ سوله هغه مهال راتللی شي تر څو چې دوی له چنهبازۍ نه ونوځي. ډېره مننه علي خیل صاحب. ډېره مننه ولاړ صاحب. که ډېرې په لنډو ټوکو کې راته ووایي ولې په خپل منځي جګړه کې موږ بریالي یو اما په خپل منځي خبرو کې لا هم ناکام پاتې یو؟ بس وګورئ چې د ټولو بدبختیو زیږنده نفاق ده، تعصب ده. تقریبا نیمه پیړۍ په پوره کېدو کې ده چې افغانان په جنګ کې ښکیل دي. په دغه جنګ کې د بهرنیانو لاسونه دي. ای کاش زمونږ هغه جاهل مسلمان خپل سر په اسلام خلاص کړی وای. خو زمونږ هغه جاهل مسلمانانو سرونه په جنگ خلاص کړي، جنگ ته دوام ورکوي او جنگ ته پوکی وایي. که چیرته د دوی سرونه په اسلام خلاصي وای او داسې کړنې کړی وای چې په هغې کې د اسلام او د مسلمانانو او د ولسونو کې خیر و، نن به داسې بدبختۍ سره نه مخامخ کېدلو. ونې ته به ورته ویلې چې ته به راشې لاسته یې زمانه ته ما نشي والی. موږ به په نورو هیوادونو باندې پړه نه اچو. مشکل موږ کې ده، ستونزه موږ کې ده، تعصب موږ کې ده، نفاق موږ کې ده، بدبختۍ موږ کې ده، جنگ افغان جهل افغانانو کې ده، جنگ افغانانو کې ده، اور په افغانانو باندې بل ده. سون توکي افغانان دي، د جنگ قربانیان افغانان دي. اکثریت افغانان سوله غواړي. څوک سوله نه غواړي چې قدرت تږي د مقام تږي هغه سوله نه غواړي. هغه خپله بقا په جنگ کې ویني. که واکمن دواړه خوا واکمن که احساس ولري، درد ولري، د افغانستان د ولسونو د زخمونو لپاره د ملهم پټی سي او د اوربند لپاره د کار وکړي. یو ډاډمنې باعزته سراسري سولې لپاره د وکړه وکړي. په دغه یو اجتمادو باندې دوی دواړو هوکړه کړې دغه مادې چې په دې به خبرې کوو. تا
تر اوسه په دغه وی ماده باندې بحث نه در شوای شي څومره اختلافات به دوه ماده کې دا به څومره کلونه ونیسي زه وایم ما نظر دادم چې په دې یو شته ماده مو وکړه وکړه کورم ودان دا یو خ نیګم خو خبره داده کلونه په تیر کې ابتدا یو اوربند وکي سراسري اوربند 15 کاله څلور کاله لس کاله دي تیر سي په دې ويشتو مادو خو چې د افغانستان ولوسونه د مرمۍ د باروتو ښکار نسی موږ د جنگ بندول او د وینې د تویدلو بندول غواړو افغانستان ولوسونه له جنگ نه پوزې ته راغلي الله جل جلاله دې د افغانستان ولوسونه ته اتحاد اتفاق یووالی منخ راولي او یو ډاډمن سراسري اوربند او سوله ډیره مننه د خوست ولایت نه سپین روان نورزه د مکسر ملمو د ټلیفون په کرخه حافظ الله خیل او همدارنګ محمد نیب الله چې د خبرونه په مانس کې راغلو بیا هم ترنه مننه کوو په ټوله کې د سپین روان نورزی سه په د موضوع په تړاو نظر دا و چې په دې ورستیو کې دا سخکار چې دواړه لوري هوګر سره نږدې شوی دي او دواړه لوري نرمخت خي جګړه اوګه دا او پیچلې د نوزه کوي سولې ته رسیدل هم وخت غواړي واسونو ترتیا لري دی وې د امریکا او طالبانو ترمنځ مسله دومره پیچیده نه ولکه د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ نوزه خبرې هم پیچیده شوی دي سولی او تسلیمی په بارکی ویل چې دا دواړه سره توپیر لري نو ځکه باسونه وګدیږي او دواک د ویش په تړاو باندې ځینې خبرې کیږي دی وی چې د سولی په برخه کې ویش مهم دی او تسلیمی بیا داسې چې یو ورخ لري په ټوله کې بیا دا وی چې د سولی لپاره دواړه خونه باید له ځینو غښتونو تیر شي حفیظ الله خیل بیا په دې نظر چې د طالبانو چټکتیا د هوکړي برخه کې د ټرمپ وخت سره اړیکه لري دی وی چې د ټرمپ وخت ډیر نږدې پاتې دوی هم هڅه کوي چې زر تر زره ځینې غښتونه د دوی ومنل شي او لاغینه په استفاده مخکې ولر شي د مذاکرې او جګړې دواړه لوري او د ولس قربانۍ ته په درنخت په نه درنخت باندې تورنوي وای چې دوی د ولس قربانۍ ته درنخت نه کوي او حکومت د واک پر ټینګخ باندې ولاړ دی د ډیر مسایل د سولې په خبرو کې له ولس پټ پاتې دي همدغه یو شمادي میاد شولې واغه مسایل چې افغان حکومت وای چې په دې باندې باید خبري وشي ترڅو چې وای یو بل ونه منل شي هیڅ کلام سول نه رامسته کیږي او سول به رامسته شي وای خو امن بنوي لامل هم دا په ګوته کوي چې د وسلوالو ډلو شتون په افغانستان کې دلته د نوزکا د سولې پراتک سره ممکن امن نوي محمد نیم ولارد په دې نظر چې د سولې رواني خبري او روانه جګړه د افغان ولس لپاره پرختيام د اندخني ورده او جنگ د حل لار نه دی وای زکه د سولې خبري وګديږي امدارنګه افغان ولس د حکومت پر چارواکو باور وکړوي خو ارګ د ولس باور ته هیڅ ارزښت ورنه کړ دی وای چې داخلي اختلافات به د امدی لامل شي ودي چې په افغانستان کې جګړه امدغه سي وګډه وساتل شي په ټوله کې بیا د دې لاملونه چې جګړه دلته روانه ده دی وای چې نفاق تعصب او د جهالت شتون دی چې خپل منځونو کې موږ سره په جګړو کې بریالي یو اما د سولې په خبرو کې سره ناکام یو قدرمن اوردون کو تاسو نه مننه کوم چې تر دا مر سره مال وای